Waratawe Muhammad ibn Abdullah. Sami ni sara jawab rakhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khadijah te ulidala. Waratawe Khadijah. Pade na janama. Chita tabarutai milawi gina. Pade na janama. Talab taklif milawi gina jada pade razi jada peghambar ba elan kai khalq tabui ya ayuhan nas ay khalq ay arabu ay ajamu ay quraisho ay sanadidi quraish qul la ilaha illa allah tuflihu دیبد اللہ وحدانیت ترابلی دیبد دی پیغمبر خلاف تور اوچت کی دل بساز شنا جوڑئی دا بپ مکہ کی نپری دیبد دیر مجبور شید دی قوم نا دیبد طائف تلان شی طائف والا بم ورت سم جواب ورن کی دا پیغمبر بغم جنو تکلیف کی وی دیب اور باندې قسمه قسم تکلیفون را ولی نو پچ کو باندې شو پجڑا شو وی کاش زروغ وای کاش زما زانی وای او د دې پیغمبر نما دفاع کړه وای په دې پیغمبر گزار رات له ما ورته سین وړاندې دی کړه وای کاش بی خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی نامی یاد ذاتی د حق اظهار د ګورا بی خدیجه ورته وی اے د الله حبیبا اے د الله نبی ما خو پتا ایمان را وړو اوس در باندې د ایمان اظهار کوما اشهد الله الہ الا الله نشته د لایق د عبادت یو الله دے او ته رب العالمین رشتونه پیغمبر او نبی زما در باندې ایمان دے لومبه اظهار د ایمان چاو کو خدیجه رضی الله تعالی عنها جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغ پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک توڑان دی په یو بهترین شکل کې او به ور سره دی حضور پاک علیہ الصلات والسلام تمخی تکی ناس ورتو اید غاری حرا مرگریا ما تگو راز سکوما جبرائیل علیہ الصلات والسلام لا سنا دی انسان پر شکل لاغے در زلی او انزل او درم بی انزل سر داویل بسم اللہ الرحمن الرحیم داد جبرائیل علیہ السلام سنت دی او دس نوڑان دی بس کے بسم اللہ بھوے گوری بیان کے مسائل ماوری خان یو مسئلہ بانے دی چھتے عملو کو دی ذر رکا تو نپل سواب دے رنبے او دست بسم اللہ لا سنی زلد چاوے لے و جواب را کئی جبرائیل علیہ السلام منچ او دست کو بسم اللہ را تیار دی نیک من ہی رہی خان جبرائیل علیہ السلام مبارک میں کزور سردہ بسم اللہ اوائل درے ذری اللہ سنے مبارک ہوئی انزل بے جبرائیل علیہ السلام خلی مبارک توبو آچولی سرداری کونین ورتگوری داغین بعد دے دا انسان پر شکل کے راغلی پوز لے اوبو آچولی جبرائیل علیہ السلام بہترین مخ درے ذری پر اوبو اوئی انزلو بے اللہ سنے مبارکان اوئی انزل بے جبرائیل علیہ السلام مصب اکڑا یاد ساتھئی داغی نبا جبرائیل علیہ السلام دے انسان پر شکل باندی خپی او انزلی بے جبرائیل علیہ السلام والسلام مبارک میں سرداری کونے انتا کزا اڑان دیکھڑا عزیزانو دا اغا کزا دا دا اغا عبدی دا اغا عبدی جبرائیل علیہ السلام زان سر راولی دی اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان
كان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأيضا قال الله تعالى وتبارك في مقام آخر رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله العظيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي واجب القدر حضرات علماء كرام وطلباء عظام او دير اللر على قون راغلو زما د عقیدی د کامل ایمان د توحید او د سنت د عقیدی سره تعلق لرونکو عوام او خواص استاسی دراتلو دی الله رب العزت استاسی اوریدو ته دی الله رب العزت او دغه بیانات اوریدونکو مسافر د دنیا په ګډ ګډ کې زما میندې خویندې رونه مشران او کشران چې څوک دا بیانات اوري الله رب العزت ته هغوی ته او موږ ټولو ته د خپل رضا سبب وګرځئ محترمو موږ تقریبا د سیرت مصطفی تاجدار مدینہ سردار کونین امام الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی مبارکی سر تعلق لرن کی بعض واقعات اغمنگ شروع کرو دا سردار کونین دا نبوت زمانہ تقریبا زمنگا بیانات نکاح د بی بی خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنها اغه واقعا بیان شوی وا من دوران کی د سرداری کونین او د اهل مکه والاو د عربو د مکی مکرمی خار مبارک د دراتلونکو بار ملکونو نا د وفودو د ټولو دا عقیده جوړه وا چې دا پیغمبر چې لا د نبوت د قران کریم د نزول آغاز نو شوه هغه به په د باندې تشریح کولا پدی خبره د نبی علیہ السلام بای یو بل سره تبادله د کلام کولا چې دا کس انتهایی
امین او صادق انسان دے دروغ نہ وئی د پیغمبر علیہ الصلات والسلام پر نبوت باندے کلا چی د حضور پاک علیہ الصلات والسلام د قران کریم مڑمبئی ڈالے نہ وراغلی دنیا تا اہل مکے والاو با پیغمبر علیہ الصلات والسلام بانی فخر کولو حضور پاک علیہ الصلات والسلام باندی بئی فخر کولو قبیلو با فخر کولو عربو با فخر کولو سرداری کونین تا اللہ رب العزت زڑکی واچولا چه ایز ما حبیبا خلوت نشینی شروع کا زان تکینا یوزے کی سرداری کونین فخری موجودات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم غار حراء طرف تبتللو میں اس کے واقعات منگ بیان کری ہو بیام منگ حق نہ دے ادا کرے سملگرو داوی ارزو تمنا داوا چھ منگ مخکم سیرت وورے دو د حضور پاک علیہ الصلات والسلام د وعده پوری بیانات شوی اخواده وحید نزول متعلق پر رمضان کی تاسی او بیان کړو او بیا خبرم نیمیا کې پاتې و نو کله کدا غی خبر وضاحت شي الحمدللہ والشکر للہ چې د خلقو ذهنونو کې داسی او نقشه پرته ده زمن خکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم دہاغی پا صداقت و حقانیت دا مشرکین اعتراض نو دا اعتراض دروازی کل کلو شو افتداد دا کم وخن شروع شو نو حضور پاک علیہ السلام تا اللہ جل جلالہو زڑک واچول چھ اے نبی تا زان پہ یو مکان اختیار کا د مکی مکرمینا خار د مکی مکرمی تقریب د بیت اللہ شریفنا دو دو نیم کلومیٹر یو غار دے اگے تا غار حرا وے جبل رحمت مرتوی جبل نور مرتوی او زویم چه ده دنیا پا مخ چه سمر خصفات دی که پا ده طول صفات و بانده ده غار مبارک موصوف شی بیان کم ده زکا حضور پاک علیہ السلام و سلام تا اللہ رب العزت ده دیزی نشاندهی اکڑا حضور پاک علیہ السلام غار حرات اتلو دری مسئلی با انشاء اللہ نند افتدادن وحی نبتا سے تخکارش چی پا اغدریو کی لنبی او مسئلہ دادا زمان دا پختنی معاشری پا دیر حسابان دی برد اوشی چی دا یو باطل او بیکار رسمو چی دا با عرب ساتلو زمان پختانم اغا رسم او رواج کی انشاء اللہ غبد تقریر پا میس کی در تویم چاگا دغا رواج دے او دغا کردار دے د مسلمان معاشری سره نه خایږي نزمن نبی کریم صلی الله علیه وسلم زما تقریبا سورز مسلسل دا کور او نور داسې بیماری نورې سم مسلې انتهایی پریشان هم او نن ما هو الزبایانم نشم کوله تکلیف مراته خو د بعض مسافر عجیبه یو سوچي ایو مرګری دا اټلینا رابطه کړو چې مولوی صاحب قسم دې مونږه در روانی جمعی بیان ته داسې مشتاقان ناستی و لکه سړی چې د پشکال روجه اونیسي او د اختر شپې ته انتظار کوي نو به هر حال ما ورته خدای شته وویل مال جمال لږ تکلیف دی و یاره خامخا عزیزانو د حضور پاک علیه الصلات والسلام زړه کې الله رب العزت واچول او غار حرا ته حضور پاک علیه السلام بتلو نبی علیه الصلات والسلام به هلته ډېرې شپې تېرولې شپا او رز با پاغیزه که تیرو چکل با توخا ده تو عام او با
سکات عرص ختم شو بیابا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کور لتشریف آوری کولا داغ زمانہ دا چی خدیجہ دا پنکا کے دا رضی اللہ تعالی عنہ قسم دے مانند خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ حالات لدلی سخبل پریشانو سمداغ دا دردمند واقعات او د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها دا د حلم دا د منی او محبت نه ډکا سینا او زړه د حضور پاک علیه السلام په ذات څومره عاشق وا څومره مینه وا سرداری کونین یو ځلی غار حراء شریف ته تللو بی بی خدیجه ورته وی غار حراء تزی محبوبا او خدیجی التزم د زینب موری التزم د قاسم موری التزم حضور پاک علیہ الصلات والسلام مبارک چروانی دو نسو عام تیار شو بی بی خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا تو عمر واغست حضور پاک علیہ الصلات والسلام ورتوی خدیجی دل تا ادرے گا کرامت د خدیجی تا گورا شان د خدیجی تا گورا اللہ اکبر اے خدیجہ دل تا ادرے گا روانی گما بی بی خدیجہ پجڑا شولا وینن می ورزو تمنا دا اے دا اللہ حبیبا ما تبت دا تاثر چکم سامان دے تیوڑ لیشی تکلیف درد نشتا خود بیگاریست دا سی عجیب خوب نگورم چا دا سی خوب نما یاد نکا پش پلی دلیو او یا اغا خوبون اوز دوباره گورم سا عجیب خوبون گورم سالما بی بی ده خاون ده پارا تعلیم منترا کئی خدیجه الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سردار کونین ورتوی تپاتشا اے خدیجه ززم غار حراتا کم خوبونه چې تا لیدلی اے خدیجی زما ډېرې ورځې وشپې وشو زه داسې خوبونه ګورم حضور پاک علیه الصلات والسلام مبارک لا غار حراء مبارکې ته ورسیدلو حضور علیه الصلات والسلام مبارک مې غار حراء کې عبادت کی اللہ جل جلالہ تسبیح تحمید ہوئی ناگہانا دو حضور علیہ الصلات والسلام نظر مبارک بکائنات باندھے او لگے تمام کائنات دخلا جام اغسط لدا غار حراء چار چا پیرا یو بہترین ماحول جوڑ حضور پاک علیہ الصلات والسلام در رب العالمین در شکر سجدہ لگئے زمکہ باندھے در حضور پاک علیہ الصلات والسلام کلمات دادی پخل مبارک باندھے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده تولوئے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده پل تیز دا سی کلی محبت سرے ہوئے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده بیاوئے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده سرداری کونین مبارک می لگے گوری دا اسمان دا کناری نا دا اسمان طرف نے اوخ کلارا روان دا آغا مزیدار صورت
اغا مزیدار سورے چھ حضور پاک علیہ الصلات والسلام پستر گو مبارک گو حضور پاک علیہ الصلات والسلام تا فیضا خوانور کلو کلم کی تا گوری کل اسمان تا گوری کل زر مبارک تا گوری عزیزانو دا غار حرا لمن دا انوارو ڈکدا یو بہترین مزیدار خوبصورت کلی پرشتہ دا اسمان نلان درازی سردار کونین مبارک دمی دا شفقت او دا من ڈالی پیش گئی ورتوی السلام علیک یا رسول اللہ رسولا جبرائیل علیہ الصلات والسلام ڈمبے سلام پیش سردار کونین مبارک می دخلی مبارک ان الفاظ زی ٹول را سر ہوئے اللہ اکبر سم جواب رکھیں اللہ اکبر جبرائیل علیہ الصلات والسلام مبارک میں سرداری کونین تا مخیتا جلو افروز دے سرداری کونین مبارک میں جبرائیل علیہ السلام بانی نظر پریوتو دوبارہ حضور پاک فرمائی اللہ اکبر کبیرہ ٹھلوئی جبرائیل علیہ الصلات والسلام میں دیر دمینی او محبت کلام کئی خبر شروع شلے ورتوی اید اللہ نبی اید اللہ محبوبا ما در رب العالمین نتال پیغام راونے حضور پاک علیہ السلام و سلام مبارک میں یاد ساتی یو دا عشق داستان دے یو دا علم باطنی خبر دان یو دا علم ظاہری خبر دا یو دا کتابن مسئلہ دا یو دا قال دا بل دا حال دا حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ مبارک ملی کلی دی وی دا سرداری کونین دا قال خدا حال دے چی خلق اوری و دا سرداری کونین پا دغی وقت کے حال جدا دے ظاہر کی جبرائیل علیہ السلام و سلام مبارک میں ورتوی اقرا الولا الولا جواب مطابق نبی علیہ السلام و سلام مبارک میں ورتوی زخل استن کیا نیمہ دا قال دے حال سدے حال دا دے او ادا سویل دی او علامہ اقبال رحمہ اللہ دی تشریح کرے دا علامہ اقبال وئی سرداری کونین تا چکل پرشتہ وئی اقرا اولولا محبوب ورت جواب کی وئی سنگ اولولم دا اس دا حال خبر دا او پدے دا اہل علم خپوئی گی سنگ اولولم مانا دا چی دا رب العالمین رضا پا کم لستل سرا زمان ما شقا پا سبان دی خوش آلی گی پا کم لیول سر اولولم افتدا دا لیول زمان دا رب رضا پا سکے دا نو جبرائیل علیہ السلام ورطوی بسم ربک سشے ٹھولوئے سشے بسم ربک دا رب العالمین کلام افتدا دا اللہ دا نمنا اکا تعلیم ماتا مولاو شو تعلیم امتی تا ملاو شو تعلیم دا قرآن کریم لوستن کی تا ملاو شو دا قرآن کریم تلاوت با دا عام کلام پشانتی نشرو کے آداب دا قرآن کریم دا تلاوت شیخ العربی والعجم مولانا محمد ادریس کان دہلوی نور اللہ مرقدہ امبارکم لکلی چی تعلیم دا پارا آداب ضروری دی زمان نبی تا اللہ رب العزت ذہن کی واچول لیکن نبی علیہ السلام دا تعلیم پا شکل باندے جبرائیل علیہ السلام تا وی چی دا رب العالمین دا کلام شروع دا سنہ اکم
سرنگ چی اللہ خوشالی بسم ربک اقرا بسم ربک لولا شروع د اللہ د رب د نمنا اکا بسم اللہ کی کمالاتی بسم اللہ کی کمالاتی ہائے افسوس نن زمونگا دین قسم پا خوے اگا دین دے زب بار بار ہر جمعہ دا خبرکم زمان رخکل نبی دے علیہ السلام زمان رخکل دین دے الحمدللہ قسم دے دی یو بسم اللہ فضیلت در تشروکم پدے باندے بیا پا بسم اللہ کی دا لفظ با لفظ با دا زان دے و عشقی داستان دے دا خود پسات میں دی قسمی امام ابن عربی رحمہ اللہ اگر چکل تفسیر دا بسم اللہ پا بابان دے شروع کو دشبی خوب پولی دلو ذہن دے دار آغلل چھے ما تقریبا دا بسم اللہ دا با تفسیر مکمل کو شپک خوب گوری شپک امام ابن عربی رحمہ اللہ خوب گوری ورطوی اے ابن عربی وورا دبا سمندر تکے وطلی کزرون کال عمر در تدر کمان او زرگون کال طالب قلم بانی قدرت در کمان طالب لکل بانی قدرت در کمان خوبیبم دا حرف با حق ادا نکی حرف با بسم اللہ کیسے شیرے بادا بسم ربک او دا بسم اللہ برکات اخو دا تزویل نشم شیخ الاسلام محمد طیب رحمه اللہ مبارک لکلی وی یو عالم وا یو عالم وا لگ سناس سبق ویلو کلار را او لگی دو یو یہودی لے پنی کابان دی ورکڑا دیکھ دا اللہ دیر لوی راز دی ظاہر کے دی خبری دی مخت گورا دا مخ ډیر خطرناک دی خوشاته ګوره دا اولیاء او علما ډیر لوی نظر وی وای چې کله د دې عالم لور اغا د علم کمال ته الله ورسول او په علم الله موصوف کړه نو ارچا جرګې کولې يهودي جرګه وکړه د وخت عالم خلق ورتول چې داس کې خیال کا وګوره تقدیری فیصله بری وی بهر حال اغزان ته مسله چې نکاح دی يهودي د مسلمان سره جایز نه ده او اوس وخت کې خو بالکل نه ده يهودي جواب راول غلو چې استالور کوم کستاسو شرطونه هغه ته زه تیارم دی خوی ورته ویل چې زما صرف یو شرط ده هغه دا چې ستا زوی با او ستا سے خاندان با ما سره یو څو ورځې پرده کې به زما ژوند وي او زه به څه اعمال کوم او دوی به هغه ګوري که زمونږ او د دوی موافقه راغله نو زه دته بغیلا شرط او بلا قیده بیا نکاح ته تیار یم وډیره دا خو ګرانه خبره نه ده مالدار یهودی عرص انتظام د پردې برابر کو خودی خزی بچی عرصیز راغستو نه سبا ویلی بسم الله الرحمن الرحیم عرصیز باندی بسم الله الرحمن الرحیم یو دری ورز بعد دی یهودی دی مسلمان تول چی داستا لور آر یو سیز بانی دا لفظ ہوئی چی بسم اللہ الرحمن الرحیم دی بسم اللہ سشے دی دا یو فلسفہ پا دی کے صدا دی کے صدا حکمت پر ہوتے اگا لور خپل پلار تا ہوئی چی پلارا دیو کی اولا علاج بیمار دے اللہ رب العزت بداغی علاج فرمائی اغا داس لا علاج بیمار چې د هغې نه طبیبان او ډاکتران ټول عاجز شیو نن اوماغه بسم الله د منګه ویو خو الله دې رحم وکړي منګه وایو بسم الله
زموه ما هر سره بسم الله وي اما یو چاته ول مر الحمدلله اوس وخت کې دوه شیانو کم بوت نشتا یو د ډاکټرانو او یو د پیرانو مخکې به خلق وظیفه چې اغستله یو نیک سړی ته به لاړو لاس کې به ورته لاس کېښود بیعت به وکړو ویل جی مسله ده بیعت کوم درنه ما ته څه وظایف راکا اوس د کوم ویل چې را پلانکي څیز دپاره وایي دا صورت وایا دا دومره وایه دا دومره وایه دا دومره وایه دا دومره وایه یه د خدای بزرګه او که دوی ویل چې په سر مې درد دی ډاکټر شکر مې دی یو خو د شکر دومره بلا ډاکټران دي الله دې رحم ویل شکر مې هر سړی دی نسخه ښی بس دا چیز وخوره شکر نو شکر هم ختمیږي نه ګورې یاد ساتئ ځکه د شکر بلا علاجونه بس ښه علاج یې څه شی دی پرهیز موږ له پته ولګېد په دې غم موږ اخته شو الله دې صحت را نصیب کړي تاسو ټولو ته بهرحال ښه علاج یې څه دی ورزش کول دي او پرهیز کول دي دا یې بهترین علاج دی نو شکر ډاکټران هم ډېر دي او صاحب مفتین هم ډېر دي پیران هم ډېر دي کدی ویل دا مسله مولا به خبر هم نه وي امی درته 200 فتوی درکوي دا داسې ده که نه خیال کوئ ګورې دا الله نه ویرېږئ دومره تکړه جوړېږئ ما پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام علی کرم الله وجهو ته څو نصیحتونه کړي یو نصیحت دا دی چې اے علی بلا تحقیق فتوا په چا مه ورکوه یو سړی مکمل درته معلوم نه وي فتوا مه ورکوه یاره ما پلانکي راته د پلانکي باره کې خبره وکړه نو د پلانکي باره کې د پلانکي خبره ځکه مه وره چې الله فرمایي تحقیق وکا ستا د علم کمال به اوس په ښکاره شي چې ته د یو چا په خوله فتوا ورکې او که نه ته د چا تحقیق کے بے فتور کے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ او کسرا زما گوانڈی دے او اگے کیو بد بیماری دا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ وتے ول سب بیماری دا پکی وے ڈیرہ خطرناک بیماری دا پکی وے بیا ہم وے رجی پ کاروبار کی صحیح نہ دے کاروبار بالکل خراب دے غلط دے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو کاروباری او دا بہترین تجارت خاوندو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اگے کسرا لین دین شروع کپڑے ہی پہ خرچ کرا اگر نے کپڑا سیزوا غسلو سودا اوشوا میں اس کے چکم سو اگر شرطن باندھے برابر امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ ورتوی کتا سر پیسے نے برابری کی قرض در کوما او ڈیرا خدا سودا ڈیرا واغ سو سے پیسے قرض پاتش چکل وعده برابر شولا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ دے خپل پیسے راوڑلے وری خاص منگا دا ائمہ ودا کمالو چ پیسے راوڑے پیسے خپل خپل ٹائم ادا کرے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ ورتوی بس بیا دوبارہ یو سقا او سمرا منافع چو شوٹولا دستا شو او ورتوی عجیبا ولی ما زما شو استا بموی زما بموی وینا وی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چا سر دی ورکڑا راکڑا نہیں شوی اگے بانے تے بد او دخ خپے لگاو خود بد فتوی پہ ملا گوا نو ما پتا کہ اولی دل تا کہ دو سنت موافق زندگی نو اس تانا دے تجارت چلی دو ما اگے ور تو چیز خو زمانہ خبر نہیں ہوئی نا وی خو یہودی ما تے صحیح ما یہودی ما اور تو یہ چیز خو تا یہودی نہ گنم وی قسم دے زے یہودی ما ور تو اس تا کردار ورکڑا وراکڑا و اسلام مسلمانان خو ما باندې لاری چکی اسلام مسلمانان خو ما سر روٹائی نخوری تا سنگا مولای چھتا یہودی ہو مسلمان اگا وی ٹک تا یہودیت تی پخ پل حال دے خو پتا کہ دا کم کردار دے نو دا محمدی اخلاق دی دا سا اخلاق دی محمدی اگا وی دیزا محمدی نیم وینا اخلاق دی محمدی دی عن قریب چھتا ایمان روڑی سمود آباد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ شپ دعا وکڑا ویا الہ العالمین کٹول خلق جہنم تبوزے یا اللہ تانی سوک تپوس نہ کئی یا الہ العالمین زور تو اب دمو ما یا اللہ زدا اب دمو یا الہ العالمین دای د ایمان دروڑو او د باطن د سپا کې دو سر او ګرځوا او پرانلی امام ابو حنیفه رحمه الله ور باندې او یا سر کرتی وی بسم الله الرحمن الرحیم سو کرتی
او یا زر کرتی وی بسم الله الرحمن الرحیم کلا چی دا برابر شلا دمی ور باندې واچو یهودی لوی بیگا تا زمونگا تاسو ملمانی ٹھول خاندان را آگئی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ورت جام را واغستو ورتوی ابو اس کی دا ابو ورتوی اے امام ابو حنیفہ اے نومان بن ثابتا ما یو خوب لیدلے دے زبستا دو کور ندا سے ڈالے اڑما چدا سے ڈالے بد موسیٰ علیہ السلام بل امتی تا ملاونوی امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ ور توبو ورکڑلی ٹولو بوس کلی آگا ٹول پو ٹول راغلی کسانوی من بتو عام تا لاس نوڑو چه ترسو دی دی ایمان و توحید کلی مراتا ویلی نوی امام ابو حنیفہ رحمه اللہ وی اے خلقا دا برکت دو مسلو یو بلا تحقیق چا باندی چان نفرت مکوا بلا تحقیق نما تحقیقو کو چه دا چا معاملات خیستوی اللہ اغا انسان دا جہنم نبچ گئی نمو معاملات خیستوی او دا چه دی دا تو عام نوڑان دی ایمان اظہارو کو دا برکت دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نو اقرا بسم ربک بسم اللہ کے دیر لوی برکات تی اغا علم لور باندی دا یہودی وی چی دی ار وی ار سی سر وی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا سشے دے پلاری ورطا وی چی دا خو بہترین کلماتی دا چی پلا علاج بیمار اوے لیشی اللہ علاج و شفا نصیب گئی اغی ول دا خو زمانمنا وی دا دا سدا وی خانو زما یو رور دے یا زما زوی دے یا زما اوخه دے خود رشتی قریب او کس ورتخی چا غلا علاج بیمار دے او دا علاج یو طبیب منکو لور ورتا وی دا ابو ما دم کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم باندی دا ورتا ورکا خودے بے علاج او شفا نصیب کی چکلے دا ابو یوری اغلا علاج بیمار پکٹ کے کی ناستو پا کرسی کی ناستو روغ را مرشو اوی ویل تر اغی پوری با زسر لگوم نچے ترسومی ایمان نی راوڑے دا بسم اللہ برکت دا گورا دے یو یہودی خاندان ثابت خاندان تیر کسان اللہ رب العالمین پر ایمان بانی موصوف کرل دا برکت دسو دا دا بسم اللہ الرحمن الرحیم نو شروع با امیش کوئی پا ہر سیز بانی دا نم دا اللہ نا نم دا چانا دا اللہ نا روز منگا استاس عقیدہ دادا یاد ساتی بسم اللہ کی برکات تی بسم اللہ کی سکون دے بسم اللہ کی خوشحالی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا جبرائیل امین ہوئی دا اللہ دنم نشرو اکا سردار کونین علیہ الصلوۃ والسلام تا جبرائیل امین غاڑا ورکی دا شفقت او دا مین او محبت غاڑا ورکی دا دری کرتو بار بار وینانا بعد نبی علیہ السلام فرمائی ما انا بقاری حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام غیق کی انیو او حضور پاک علیہ السلام فرید شفقت او دمینی مجلسو کو دا غین بعد سردار کونین کور ترا روان شو کور دا چرازی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ور سر روان دے سردار کونین یو خواگوری بل خواگوری کلاچ دروازی دا خدیجی پوری راگ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں رخصتی گی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو لتشریف آوری اکڑا بی بی خدیجہ ورت گوری ورت وی اید اللہ حبیبا ننستا پتندی مبارک کی الہی انوارات گورما ورت وی اے خدیجی ستڑی ما تکمبل لاکا ما پا کمبل کے ونغارا اللہ اکبر مسئلہ دا حکیم الامہ مولانا شفیع دا نبی رحمت اللہ علیہ دا قول لانا کل گرے و فرمائی چی حکمت دا دے چی دا علم حصول افتدا منگ تخی نبی علیہ السلام چی دا علم پا افتدا کی سبی تکلیفو ندی طالب با آمیش تکلیف برداشت کئی ما یوزے کی بیانو دا تو نہو مدرسو دا سربندی وا ما ویلی رونو
کله چې سہولتونه راغلل د علم خون لاړو او پدې دې ما سره طلاب موافق شي پدې دې ما سره علما مدرسین متفق شي کله چې استاد برو شاګرد لاندو علم کې نورو کتاب کې نورو اوس کتاب ته استادم په کورسی ناشتی شاګردم په کورسی ناشتی په ایمان یو دا طالب په استاد لاس کول کی ها او چې لا استاد هم کمپیوټر پروت او شاګردم پروت نو بیا بس کی نو زما خوسه با ساده زندگی دا کی دې شما سره د ډیرو موافقه را نشو ما په دې خبره باندې ملامت کی بهر هر خیر دے سوک چې سوی هغه بوي خو زه هم چې د خیر القرون تراناو طرز او طریقه من پر خدا د علم نه برکات لاړل بلا تحقیق فتوی دی مولا صاحب موبایل تکینی او بس چې د چانه طبیعت خرابی درے منٹو کے دا سے خبر ہو کہ دنیا اور بانے وہ درد ہے پلان کے مولا دا سے پلان کے پیر دا سے پلان کے شیخ دا سے یاد ساتھائی داغا وجہ دادا چلے دے علم ندا برکت ولی لارو عالم رحمتو ولی دا وارث دا نبی دے دا نبی نا منگتا پاتی پا میراث کی سشے دے دا عالم نا پا میراث کی دا پیغمبر علیہ السلام دا دربار نصب پاتی دی اخلاق پاتی دی علم پاتے دے زماد نبی علیہ الصلات والسلام تحمل صبر غم مطالعہ کول پکار دی زماد کل پیغمبر دے صحابہ کردار نو زما محبوب علیہ السلام چراغے نبی بی خدیجی توے چ اے خدیجہ زملونی زملونی دسرونی دسرونی شاب ما ان غاڑ کمبل کی ما پٹ کا کمبل کی حضور پاک علیہ الصلات والسلام مبارک باندے تکلیف سے وان بی بی خدیجہ ور تراغ للا تندی مبارک باندی ور تلاس کی خود لو حضور پاک علیہ الصلات والسلام تندے مبارک گرم دے تو حضور پاک علیہ الصلات والسلام سینے مبارک تے تکڑے وان نہ لان دے لاس ور تکڑ لو پسر مبارک باندی لاس مبارک دا خدیجی پروتے او دا حضور پاک علیہ الصلات والسلام کو چہرے انور باندی دے تو اخ کے لاڑے پرے وطلی آت لان دی نو اے خدیجہ ولی تجاڑی ما تگوری ورتو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر سچتا دغار حیران ازان سر راوڑی دی نو پدی تکلیف کی ما تو روا زماد ناقرار زڑگی علاجو کا زمازر ناقرار دے کپتا تکلیف را غلے دے نو اید اللہ حبیبہ ما اغا خوب بگالی دلے دے چتا تبیو عظیم و شان ڈالی ملاوی کی او دا اغی ڈالی رنبے اوری دن کی بزیمہ خدیج دل کبرا رضی اللہ تعالی عنہ میں دسرداری کونین دسر مبارک نا لان دے لاس مبارک تاو کڑے دیں او لکد ما شم بشانتی خوزی را خوزی حضوری پاک علیہ السلام و سلام مبارک میں ورتویں اے خدیجہ اگا الفاظ دادی اقرأ بسم ربک اللذی خلق بی بی خدیجہ ورتوی اے دا اللہ حبیبہ اے دا اللہ حبیبہ کستا اجازت وی زبستا دو شنڈو مبارکونا لاڑے مبارک والما زما شنڈی دی تا برابری ندی زبستا لاڑے مبارک پخپل شنڈو باندے پورے کم و خدیجی استاد علم و شان قربان شا سردار کورین مبارک میں ورتا جب مبارک را بہر کرلا و خدیجہ دی بی بی عائشی سمرلوی مقام دے چی دا سردار کونین دخلی مسواک مبارک پخپل خلکی وئی سمرلوی مقام دے خو اے خدیجہ ستا مقام تسلام ستا شان تسلام سردار کونین ورتوی شنڈی راک تکاو جبمی اروا اے خدیجہ ستا دشان نقو
قربان شما چې د دوو شونډو په منځ کې د سرداري کونین شون ژبه مبارک پرته ده او لکه د ماشوم په شان دی خدیجه روي خدیجۃ الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا مبارک ورته وي مت اذن کی اجازه کا دو منٹو کې لفتیم باز رازما زما تر زوی دے عالم د تورات زب التلانشم زبستا حال ورته بیان کم سردار کونن ورته ډیر خلا بی بی خدیجه الکبرى لار خپل د تر زوی ته ټول حال بیان کو خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا ته وي وای زه خود تلو نه ما خو یې ګران وریری کستا خاوند راتلی شي نو دلته راولا بی بی خدیجه الکبرى را سردار کونین مبارک میں تشریف فرما دینا استے بی خدیجی تو اے خدیجی گورا بی بی خدیجہ ورتنوی وینا خود توا لیکن خدیجہ لا خاموش تا سردار کونین ورتوی ما دی تر تبوزا ما دی تر تبوزا اد تورات عالم دے بلا مسئلہ دل تو سرا او تلا یہ مسئلہ دعا دا در تزکا ویم دا حضور پاک علیہ السلام پسیرت کی بصیرت کی کمال دا دے ہر ارخ منت تعلیم را کئی رنبی دا چھ حضور پاک علیہ السلام دا وحدہ پٹ راز دا چاسر اخکارہ کو جواب را کئی جواب را کئی چاسر اخکارہ کو خزی سرا بی بی خدیجۃ الکبرى سرا دا مومنان و مور سرا رد را گئے فا اگر رسم و رواج من بختانہ سویو خزی لحل موایا خزی لحل موایا خزینه پټ کار کوا اولا باز خدام وای او چې خزه درته وای چې په دې بام مخې جو مرا دنګ را دنګ ولې را دنګ پیغمبر علیه الصلاه والسلام راز د ابو طالب صاحب سره نه شریکای نبی علیه السلام راز د عباس صاحب سره نه شریکای پیغمبر علیه الصلاه والسلام راز د حمزه سره نه شریکای پیغمبر علیه الصلاه والسلام راز دا پټ خبره د چا سره شریک کړه د بی بی سرا نو بی بی سرا با امیش د خیر خبره شریکه کوری امیش رد راغی زمونگ استاس پر اسم و رواج باندی پیغمبر علیہ الصلات و السلام بی بی خدیجی تا ہوئی چھ اے خدیجت الکبرا ما دا سی نعمت او ڈالے روڑا خدیجت الکبرا ورتا ہوئی دیر خدا زبد ترنا حال معلوم کم ترنا چھ واپس راغلا حضور پاک علیہ السلام وی ما بوزا دریم مسئلہ اس دارا ہوا تلا چرا پیغمبر علیہ الصلات و السلام عالم تراغے امتی لتعلیم ورکی ورن زماد نبینا قبل النبوت لوی عالم نشتا زماد نبینا دو الادت نوران دی لا دنیا تا ظهور ندر شوے داغ پشان بانی تورات قائل دے داغ پشان انجیل قائل دے داغ پشان زبور قائل دے زمان نبی تا لوی مقام حاصل دے لیکن ما تا نبی تعلیم را کئی چه تا دا علم دا حصول دا پارا لارشا حجرتو کا پیغمبر علیہ الصلات و السلام دا بی بی خدیجۃ الکبرى دا تر عالم کور تراغے پیغمبر علیہ الصلات و السلام مبارک ور تکین استو او هغه د خپل ځای نه راښکته شو آداب ته اوس ګوره موږ له تعلیم راکئ چې ته چېرته ځې عالم ته وایي ته چېرته ځې د ځان نه وړاندې مخکې سړی اولیږه هسې نه چې هغه ستا په راتلو باندې مطمئن نه یو ته په ډایرک ورشي د هغه په ذهن باندې بوجي تعلیم موږ له دا راکئ خدیجه الکبرى مخکې اولیږله چې ته لاړ شه ورته ووایا چې زما خاوند داسې داسې حالات لیدلي او راځي تا سره صحبت کې ستا اجازت شته یا نه بی بی خدیجه الکبرى راغله ورته وایي یا رسول الله هغه ستا د ملاقات مشتاق دی هغه تا غواړي چې ما سره ملاقات وشي نبی علیه الصلات وسلام لاړو تشریف آوری اکڑاو اگر سر اکینا سو صحبت شو ددی عالم پسترگو کی اخ کے لارے راغ لے کلی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم چی اگر تا قتل ورتوی ولی زما پا دی خبرو باندی تدا سے غم جن شوی ورتوی اے محمد ابن عبداللہ سمینی سر جواب را کئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدیجی تے اولی دلان
ورتوي اي خديجه پدين جانما چتا تبروتي ملاوي گنا پدين جانما طالب تکلیف ملاوي گنا جڑا پدي رازي چدا پیغمبر به اعلان کي خلق تبويا ايها الناس اي خلقا اي عربو اي عجمو اي قريشو اي صناديد قريش قولوا لا اله الا الله تفلحوا دي بيد الله دين ترابلي دي بيد الله وحدانيت ترابلي دی بد دی پیغمبر خلاف تور اوچت کی دل بساز شنا جوڑائی دا بپ مکہ کی نپری دی دی بدیر مجبور شید دی قومنا دی بد طائف تلان شی طائف والا بمورت سمجوا بورن کی دا پیغمبر بغم جنو تکلیف کی وی دی بور بانی قسمہ قسم تکلیفون راولی نپچ غبان دی شو پجڑا شو وی کاش زروغ وی کاش زمازوانی وی او دی پیغمبر نما دفاع کرے وی پدے پیغمبر گزار رات لے اماور تسین اڑان دی کرے وی کاش بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ میں یاد ساتی دا حق اظہار تا گورا بی خدیجہ عورت وی اید اللہ حبیبا اید اللہ نبی ما خوبتا ایمان را وڑو اس در باندی دا ایمان اظہار کو ما اشہدو اللہ الہ الا اللہ نشت دے لائق دے عبادت یو اللہ دے او تد رب العالمین رشتو نے پیغمبر او نبی زما در باند ایمان دے رنبے اظہار دے ایمان چاوکو خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جبرائیل علیہ السلام راغ پیغمبر علیہ السلام مبارک توڑان دے پیو بہترین شکل کے او بور سر دی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام تمخت کی ناس ورت و اید غار حرا مرگریا ما تگو راز سکوما جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام لا سنا انسان پر شکل لا گئے در زلی او انزل او درم بی انزل سر داویل بسم اللہ الرحمن الرحیم داد جبرائیل علیہ السلام سنت دی او دس نوڑان دی بسکے بسم اللہ بھوے گوری بیان کے مسائل ماوری خان یو مسئلہ بانی دی چھے دی عملو کو دی ذر رکا تو نپل سواب دی رنبے او دست بسم اللہ لا سنی زلد چاوے لے و جواب را گئی جبرائیل علیہ السلام منچے او دست کو بسم اللہ را تیار دی نایک منحی رہی خان جبرائیل علیہ السلام مبارک میں کزور سردا بسم اللہ اوائل در ازر اللہ سنے مبارک ہوئی انزل بے جبرائیل علیہ السلام خلی مبارک توبوا چولی سرداری کونین ورتگوری داغین بعد دے انسان پر شکل کے راغلے پوز لے اوبوا چولی جبرائیل علیہ السلام بہترین مخ درے زلی پا ابو اوینزلو بیلا سن مبارکان اوینزل بیا جبرائیل علیہ السلام مسح اکڑا یاد ساتھئی داغی نبا جبرائیل علیہ السلام دے انسان پا شکل باندی خپی اوینزلے بیا جبرائیل علیہ السلام مبارک میں سرداری کونے انتا کزا اڑان دیکڑا عزیزانو دا اغا کزا دا دا اغا اوبدی دا اغا اوبدی چه جبرائیل علیہ السلام زان سر راولی دی سرداری کونین او دس گو دی و جن علماء فرمائی دا او دس فرضیت مکی دی او آیات مبارک دا او دس بارک دا مدنی دی یا ایو الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم دا آیات کریمہ دا مدنی دی خود او دس فرضیت دا مکی دی پیغمبر علیہ السلام مبارک دا او دس طریقہ حضور پاک علیہ السلام چھ پدی طریقہ دی امت دا تعلیم ورکا دا دا او دس طریقہ دا جبرائیل علیہ السلام دوڑان دے
د پیغمبر علیه السلام د وړاندې ودرېدلو دوه رکعته مونځ وکړو. یاد ساتئ چې پیغمبر علیه السلام مقتدی نه دی. ګورئ ښه دا مسله ذهن کې واچوئ. جبرائیل علیه السلام په دوه رکعتو کې څو سجدې وکړې؟ جواب راکړئ څو سجدې؟ څلور سجدې وکړې. او ورته وایي اے د الله حبیبه په دې یو سجده باندې چې دا ما کومه سجده وکړه او ستا امتی الله رب العزت ته یوه سجده ولګی الله رب العالمین به زما د دې لومبۍ سجدې د ثواب نه ورته ډېر ډبل ثواب ور نصیب کړي. پیغمبر علیه السلام مبارک هغه وخت کې ستا غم کې دی ښه زما نبی علیه الصلات والسلام دغه وخت کې د امتی غم کې دی چې امتی له خدای ډېر لوی اجر ورکړي او امتی بیکاره دی ډېر زیات بیکاره دی وفا پکې نشته امتی ډېر کمزورې دی الله دې رحم زما د ښکلي پیغمبر اودس کې څومره سنت دی هغه زموږ د خپو لاندې کېږي. جبرائیل علیه الصلات والسلام اودسو کو خاموش بی خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها می اودس کئ سردار کریم مبارک مرتگوری اے خدیجه ورا ما د الله خود لا اے خدیجه ورا زما امتی چې کله خله توبه واچ نو الله رب العالمین می د خلی گناه معاف کی کله چې زما امتی په مخ باندې اوبه واچي الله رب العالمین بھائی دغو گناہ و دسترگو گناہ معاف کی. جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغ ورد وے دا اللہ حبیبا بیگا خدیجت کبرا او دس کرے دے دا او دس لبادی درکات منس کی زمارت فرمائی چسوک درکات من دا او دس لبادو کی اللہ رب العالمین بیت یو کال گناہ معاف کی. بی خدیجت الکبران رضی اللہ تعالی عنہ وفات کی دلان خبرت تذکرت رسول چی بیا بی خدیجت الکبران پا جڑا شوا محمد علیہ السلام مرتوی اید زینب موری اید بی بی فاطمی موری کم یو شیدر تجڑارا ولی کم یو سیز کو جڑاولے بی بی خدیج دل کبرا ورطا اکتل ورطا اید اللہ حبیبا دو شیان می جڑائی کم کم و یو دا چه ما با او دسو کڑلو داغینا بعد با می دورکاتا نفلو کڑل قسم پخوے اغمین و محبت بچی ما تا اللہ رب العالمین با دورکاتا سکون را کولو نو اغی سکون پسے جاڑا ما او خدیجی بل و یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اوگی بوما یا حبیب اللہ بیمار بوما یا حبیب اللہ تکلیف کی بوما کچھ بیو ظلم استا چہرے انور تولی دل نظم آبد غرن عمر غمنا لال الختم بشو زبا لال شما د دو نعمتن نب محروم شما یو داو دس نباد دو رکات نفل او یو ستا مخ مبارک تکتل و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درو شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی اللہم صلی و سلم علی النبی الامین دعاوک الہ العالمین رب کریم اللہ خدای زمونگا او دس کی بسم اللہ نشت خدای من او دس کو خو بسم اللہ پاکی من ندا ویلی ما نم حیر دا زمان دی خست دوستان نم حیر دا زمان دی زنانو نم حیر دا اللہ دا او دس پا افتدا کی بسم اللہ ویل را نصیب کی مسلم و یاد شوٹول او دس دا پارا افتدا کی بسم اللہ صدا سنت دا تول جواب راکی سشے رے بسم اللہ ویل سشے رے سنت دا انشاءاللہ ویو کنب ویو دا او دس نوران دی با جی بسم اللہ ویو دا لسن بدری زلی بینزو دے بدا غین بعد انشاءاللہ کا جو اندیو دا مسواک فضیلت امرا روانی جمعی کے بعد بدی سیرت کی بیانے گی انشاءاللہ نو رب العالمین ازمانگا او دس پسنت دخکولی پیغمبر بانی خیستا کی اللہ ازمانگا او دس مات گوڑ دے اللہ منگا دیر گڑ وڑیو اللہ زمانگا او دسونا زمانگ غسل منگا ریاض ساتی دے دو سیزنو خیل ساتو
جمی کې د ګرم اوبو او ور سره بدن او چور د پاره کپڑا تلیا د خیال ساتو لیکن غسل خانه ته د نوتلو طریقه رانه سمره اسانه ده سره چې غسخ په وړاندې کې خپل شاته کې او بیت الخلا یا غسل خانه ته دن نشي او یا نیکی بلندیږي او یا ګناهونه معاف کیږي سمره لوی اجر ده تاسې بکاو کنه بکاو ان شاء الله غسخ په وړاندې کو او چې راوځو خپ به وړاندې کو ان شاء الله صحیح شو او یاد ساتي چې کله موږ او تاسې او دس کو او دس کې مخ قبلې ته کول پکار دی او بل خبره دا ده چې بدن باندې کله او به اچو د غسل په مینس کې به خبرې نه کو دا بعض مسائل به ان شاء الله بیانو نو رب العالمین خدای په دې مسائل ما ته عمل را نصیب کی دوی ته عمل ور نصیب کی الله موږ په سنت باندې خیسته کی بدعات او شرکیات نه مو ساتي راغلی ملمانه الله خوشاله کی الله دې زمونږ د خلینا د حق خبرې اوباسي هغه خبرې دې الله اوباسي چې د انسانیت د هدایت ذریعہ وګرځيږي مدرسې ته دعا وکي الله دا مدرسه آباد کړي دارالم حقانیه اکوړه خټک زمونږه لویا مدرسه د علماو الله دا غي مشکلات ختم کړي الله نور دینی مدارس چې څومره دي الله د ټولو حفاظت فرمایي موږ له دعا وغواړي الله موږ ته استقامت را نصیب کړي الله دې قوم څومره پریشانی دي ختم کړي اخر وخت کې مذاکرې مناسب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.